غني خاص فرمایي زمو غري وري خاص ارتست ده پارا نو هغه ته اوس بیا ولر ورکو چې هغه کمینوال دی هغه غري بدل ته په ولاړ ولاړ په انتظار انتظار کې ستړي شو نو راغور هغه چې چې په فامې سو کې بیا پروګرام خبره حضور راځي یو ځل بیا تاسو په درنه سیبال کې مریم خان تاسو پرخاته مریم ده